हेलो गाइस, वेलकम टू आवर न्यू व्लॉग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। दा व्लॉग मुंगा खैर जेरो रोज बाद जोड़ो ता सो तपत जमुंगा कजन चुआ इकली ते तिरियो मागे तुम बोले छे दायरा रो माता तुम विलिम छे व्लॉग लोग जोड़ गो खैर बार नु कननो ब्या जोड़ो लग मुश्किल ही मारे दीता हूं लग पल के लिए खैर खुदा खैर देवल जनन भाई व्लॉग जोड़ को खुश को लिन व्लॉग की خاص خو سنشته وس چې څه کو دي تا وخایو سمپل او بل ما دا ول جتا سو خیر مونږ ته کمنټ کې وای چې تاسو سنگ ټای بلاګ پکای نو مونږ باور ټای هغه ټای بلاګ مونږ تاسو سره جوړو نو مونږ ته ما سانی تاسو سره مو پخې چې بور کې گئی تی نا نو دا غرنګ خیر کمنټ وغیرہ او کې مونږ ته سنگ ټای تاسو بلاګ پکاري ډیلی لایف والا پکاري کچر تلاړ شو خوراک وغیرہ سپیسیفیک زیوی مونږ ته کمنټ کې دا خای او مونږ ول دزو چکرې وو हाँ यूनिवर्सिटी तो सर एमसी तो यूनिवर्सिटी तो बहुत ज़्यादा हम गाइस हमारे यहाँ एलोवेरा भी है अगर किसी को चाहिए तो हमारे साथ रब्ता करें एक पत्ता $400 का होगा देखा आपने लापरवाही का नतीजा है क्लासेस ना लिया आंटी रे मोरे दासी सम निष्ठा द क्लास ना लो कोई नस्ट्रेक जंग झगड़े दी के ना ता तो हम तब एक जंग झगड़े लोग जोड़ेगी लोग जोड़ेगी ना ना मोरे दासी सम निष्ठा लव यू Now as us university to guys what's salam hello guys as so for rada mate university ta class wagera me wa bas oh bas us lag gurzira gurz khas ho se nishta ki sei rahi na tab sara bashir ko university ke ko bas try ko namra ko na rawan ni oh guru bal class ba chisa time na bya kor to jwa gana ro sara milavi go gap shap lo چیسے کی گی رفتا سر شیر کو دا عمر دے ہوا ہے کنسد مسٹریک سٹارٹ تے کلاسوں میں نشتے دے بھائی اوہ دا سے دے ساندھا یار آگا جوڑ کر ڈم دے جوڑ کر دے دا وارا کپلار دا تسنے ہوئی دا بند مشین کو جانی صحیح دے ماں سر مشین دے دے بھائی دا ورکوٹی کم خواہ صحیح دے زما خو کلاسونه ملاسونه ټولو شو او بس زما کورته دال شم حمزه اظهار سره ملاوی گو گپ شک لگو او بس بیا تاسو سره چې څه کو شیر کو 2000 years later څنګه چې له خان ته جوړې نن ډیر زیات وګي وې ها مجه مت لاو نو اوه مې بہت گایز مې یونیورسيټي زمرا بمن ډرالو کنه یونیورسيټي ډیر سخت وګه ګایز مې بوکا تا امر دا تیار روټې ما چولې مې راځو خرو خو دین پس بل چرته زو یار هغه اوس کټکو بیا درته وایو صحیح نه نه داسې درته نه ما خان مونږ څنګه تاسو ته ویل کنه چې داسې مونږ زو چرته نو تاسو سره بشیر کو مونږ راوون یو فارم ته کم چې و مونږ تاسو سره ملاو یو بل کزن زموږ مشر کزن دی او د شازه مشر ور دی نوزو لگاغل تا زمگا کار دے تاسو تا بلک پارا مو مخایو او لگاغل تا بلک شان گپ شپ لگو واپس برازو نومن سر روسی جسی سکی کی تاسو تا بخایو کوم د فارم درکو خو ډیر زیات ستړي یو بی پی بی پی می فل لو د فل اصل کې زینو سپینم را لمه بیا د سرم او ته دی حل کې مانه ته پوس کې چې حمزه سخره زمونږ په سر در دی زیته مور اسو چې زیته زما څه ته لګی کی صدا او چې شربت په خستا یو بالټي ګرمي شو کنه سم ته کې مو کنه ګورو فارم ته زو یخ د ګوډي یخ د ګوډي دا فارم زمونږ دی د لزا کروڑ سایت ته کلی کلی ټایم ته کنه لا تاسو ګوري یس
نو زو فارم ته زو د نکی کو بیا غ شپ لګو صحیح ده نو بس مو خو رالو فارم ته خو فارم کې کنستراکشن چالو نه پتا او کنه مونږ نه پتا دته سب برانډا وغیرہ جوړیږي را جوړیږي ځکه چې بس ورته وګورم دغه خار دا دلتم کنستراکشن چالو دی اخوام چالو دی او دا دن غواگان میخی لش ٹائم دی یار بھائی کچھ بولو نا یار السلام علیکم څنګه تاسو ټول ټیک ټاک دا زمانہ کشر رور دی او دا زمانہ کشر خان جان مو دل رور رسولو دا زمانہ کشر دی او خان مشر بس ز ہائٹ کی دی لگ کنستراکشن مو کله چالو کړه دا خو دلیا فتو شو غاره و یا خو شوی ډیر کار شو دا یو بشړه مو واچو اینیمل بزیاتو غټ اختر د بار بونسو غټ اختر را روان دي بچو چا څه سب کاری کمنټس کوي غواګانې میخي غواګانې میخي خط تازه په هر څه شته ښه اویلیبل دي هر څه دیسی کی ارتفیشل کی او هر څه ارتفیشل مټ څه هر یو شی تاسو ته بخیر دا فارم هم یو ویزټ درکو کنه چې تاسو سړي ان شاء الله تاسو ټول ته وخایو دا زما ماما زوی چې کوم شرمیږي دا مړه وره په کې ما مړه وره ماشاء اللہ کمنٹ کے ماشاء اللہ ہوا ہے صحیح تھا ماما زے میں دے عمیر شاہ جونی منگا تھا جونی ہوا لاک کے ناراضی ہوئی ماں مرا والا نو ہلکا پھلکا وزٹ در کو تاسو دا وګورئ دا چې کم دی سوینګ پول دی ته چا د میخو انسانانو مور کې خیر دې کلام مینو سو انسانانو په کلام به شازه با ورو دانګا وګوره مون نه میخم خو دی کم خپل زی جوړ کړي ولا هغه ماشاءالله ډېر یو خسته سټ اپ جوړ کړو ها نو دغه تقریبا دا ښکاری خلک خو یاره موستلی دغه 500 اینیمل کیپیسیٹی دا 500 500 او ماشاءالله زمون دا کم نه دا 120 ها دا یو کارنر ته دی وی ته کې دا سم یو 20 30 تي ګوره او ګډم پکې را لو ګوره چانل راځه پښو دې تو ور غیا دې په ور ډیری فارم په نوم باندې دې او دې کې مونږ فری هوم ډیلیوري ورکو ها اندرون شہر دے آو مطلب گل بہار صحیح شامی روڈ یا سمنا جہایت آباد سائیڈ دے رمضان کے بمونگا زو ملتان سائیڈ تا التا نبا غٹ اختر چی کم مال دے انشاءاللہ وزان لسا تلیم دے خا خا او دیر کلی مونگا تو اخزا بایی دا بدا اخی آو آو دا سے مونگا دا صرف زان لسا تلیم بچی گا نا بچی مونگا خا خورا خرسول اللہ بم راولو صرف ستاسو دا پارا صحیح مونگا مینوان دی برونا بیگان دی آو آو انشاءاللہ پخریٹ باندے خساروے پخریٹ باندے پخریٹ باندے فارم کې چې مې اوس تل دا سوچ په یو اسه غوړ خوند یو په چې ډېر خسته چې وا او اوس دو چې کوم بل برانچ ته نو اے ته شو مشازه وتا خو دا مونږ بل لوګ کې برابر دي ها مو بس دا کزن وي هغه برانچ تو ورم ور کې دی ویورز لانو هغه برانچ هم درته لګ خایو کوشش پکو ولوګ وګد نشي کنه دے بل اغه ترلو فارم تا او سٹارٹ کی مونږ ویډیو جوړول خو کسن می ویل نه نه ما پکې مرا ولا وی حمزه له خو راته پهل نه ویلو کنه چې راځي وی زړه ډېر غډ وډم
نو مال زفه سره دا به ګنرا ولو نو خیر مونږ رالو دا فارم دې تاسو غوري دا ټیم بس دا غو دا کپڑے مپڑے را باندې کړی دی کنه ما خام ټایم وی غړان دی کډم اشه دی خو راشه اشه اشه زپ ته وګورئ څه خوري سموسا دا لري دنم خایو ها دا وګورئ یار ماشاءالله ډیر خکلی خکلی غړان دی یار خو وهل کيو برافو مستي اولا لا رالو رالو ها Rataguri, oi, bachao, mujhe bachao. Hai, ebrara, ebrara, vema. Și azi e vas, se vede guari. Raza lec dan natura. Ce a cabal murau asta nu se vede. Da, zamunga da, ma mazui de mashar bente, ha, mashallah, gent vorta ma mai. Mashallah, sihat ki deer zavar daste. Ha, pachet amarde. Pachet amarde. O sa marte yo 30 samose prate vei mashallah. Au, oi ma mara vole. بسنګه جتا سو قتل دا چيله یار ډېر روان دي بسنګه جتا سو قتل دا دویم برانچ هم لګ حل کپل کټور مدار کو اوس ولاګ مزید دک دی کی مو پمونګم لټ دی نو فرست ولاګ اند دل تکو ان شاء الله بیا ملاوی گو نیکسٹ ولاګ کې امید لرم چې دا وستا سو خوښ شي دا چيله را روان دي ډېر زیات خطرناک دي دا پته نشته وخت نه مونږ ته ګوريو نو بیا ملاوی گو نیکسٹ بلاک کے حمزہ دی تب بائی بائی ہو آئیو بس دعاگانی کی میاد ساتھی خوشحال ہو سہی ٹول اللہ پامان سپورٹ ہوگی سپورٹ اللہ پامان منم خسته خسته خارو نشته ده خوده پټولو باندې پرده کنا د هر ځ خپل خوندونه خپل مزه خو پی خبر ده کنا خو پی خبر خو پی خبر ده کنا منم خسته خسته خارو نشته ده